د سولې پروسې څخه ملاتړ او د هدفي وژنو په کلیوالي سیمو کې د خلکو وژنې ورته د منلو وړ نه ده او له ښکیلو لورې د سولې اوربند غوښتنه کوي. دوی همداراز وویل چې یو شمېر کړي اشخاص د خپلو شو موخو پاره حکومت او ولسونه ننګوي او د خپلو شو موخو پلي کېدا په پار له قومي نومونو ګټه پورته کوي. دوی وایي نورې د صبر کاسه ډکه شي او د دې خلکو په وړاندې به جدي اقدام وکړي او هېڅکله به د دې اجازه ورنه کړي چې خپلو موخو ته ورسیږي. دوی همدارا د شمیر خلکو له هغه نظر سره هم مخالفت وخود کوم چې څه موده وړاندې غوښتنه کړې وه چې د میدان وردګو ولایت نوم دې بدل کړی شي. دوی وایي دا کړی هڅه کوي چې میدان وردګو ولایت نوم بدلېدو سره د قومونو ترمنځ تفرقه واچوي کوم چې دوی ته د منلو وړ نه ده. د وردګو هویت، د وردګو نوم، د وردګو برمته جناب رئیس جمهور د افغانستان پټیټه سترګه ګوري او هغه ته په ډېر داسې تفاوت شکل باندې د هغوی مرکز یا د هغوی ولایت د میدان شهر په نامه باندې یا د میدان وردګ په نامه باندې یادوي. دا هیڅ وخت د وردګو غیرتي غښتلي مرسته د منلو وړ نه دی. څو موده کېږي چې یو تعداد محدود کسان د خپلو شخصي اهدافو او ګټو په خاطر حکومت او ولسونه ننګوي او د اقوامو په نامه خپل اهداف پلي کوي. د مثال په توګه که څوک په شاروالۍ کې مقرر شي اجازه نه ورکوم، ولې د دې چې واسطې افشاکي اصلاحات اداري ده چقدر قانونی پروسه داده دوبل ورته اجازه نه ورکوم، د دې چې دوڅو محدود کسانو ګټې په خطر کې لویږي. دا ټول هغه قانونه دي چې باید د ولسونو ترمنځ نفاق پیدا شي، تشنج پیدا شي، دا بله ګټه نه لري او دوی خپل اهداف وکړئ. زموږ کوشش دا وي چې ولسونه سره به خپله ورولي ساتو، نفاق ته به زمینه نه مساعده. دا په داسې حال کې ده چې جمعې په ورځ د امریکا، روسیې، چین او پاکستان استازي د افغانستان په اړه د ترویکا د کنفرانسونو په چوکاټ کې سره جرګه کیږي او د افغان سولې په روانه پروسه او د افغانستان په راتلونکي وضعیت خبرې کیږي.